يا مدى ترك دريبر يا مدى انت خبر كي سبا لاهور كي فايو سات كي دمال كنو فانا كي غمز يا مدى تير باچا مال روپا را كسا بيسان اللاتو علي ما دتا پاكي لاو غورا ما سار راس يوتيوب نره اگلي دو ولول روپا نشم پيدا گولي اتا پاكي لاتوان چول لائي ما را کم استانا گردا غوختا پنزوز روپا مي غوختي تخ تخ نيويل پاني طرف سلام کوم تخ اسلام علیکم پیرا څنګه چللی دا سوای ٹرپ ته صحیح ده کنه زه بهر وړم کنه کوم ځای ته درشم إلى قدام استلوك يا را. وبير باجاني جميلة شلوني. آه وكنا ملا بورني بيو ميلا كي باتا سوور باي واغستي. ملا زمون غرا تاوان ما خلا. دارس استاد واجي. تاس تا غلط تنشني كلام غصا دير الله واستمانو. لا جميلة باتا سوور باي واغستي كنا زل زر روبا زر كوما. سنجا. تاوان کرالی کنا ولی ماستر کو دا زر روپو جوړا جی درالو شو ولا دانی نی در کری لار دته په پنن دوست تر کو ګرځي ما مړه د سوایا را دا د زموش له ولا ول دا چا دا د اسمان نبر څو را کو شو او تا وس ته ولا زه دومره ورو نه ما را کو زر روپای را کو وروري نه نه رور زما سره زر روپای نشه زانه غریب سره زما سره سدي یاره پته کې ره غریب ایسې دي زمو غریب ما ر دروغه جوړش ته ولې را هم خابه زر روپای را کای سوال نه ته خو جنگ دی جنگ نه تاو کور کنه زه غریب سړی مالې روغه جوړه وشه ولې بس کوټر پړن دوست تر کو پدې ځکه سکوټر چلی نسه چلو شو دا ما شوم تکړه نه ها پیسې لا بدیو کی دې ما تو خیر ښکاری نو پدې کې سری دا جوړه ولتا شلولې دا زر روپا اور کا او خبر اخلاصه وی وی دا دې لاس وی ما دې او پیسې لوګي دا څنګه پیسې ولې دا پیسې لاو نکلا دې دریم کړې دې تا وی دې پیسې لوګي اوس پیسې لکړې پیسې روبا سا مړه دا دا خو زیاتې دې په دې کې زیاتې سي لکه مارګری ودرېګا ودرېګا چرته سي ولي روري ولي دې جوړې تا له ما زر روپا دګړې دا جوړه و زما ده دا کنه نو زما جوړه و باسا اله کروي دا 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 سدي ولي جوړاو باز زر روپا مې دار نکړې په دې ډا کلار کې بزدا جوړاو باسه ما دې سره زما سو ما ضرور مې له جوړا راکړه دا جوړا ما زر روپا در کړې تا خو شرم دې روي دا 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 زب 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 څنګه کوړته زما خبر نه دا جوړا ما ستنه په زر روپا غستې وا دا زما جوړا را زه کوس پار سو خرڅوم دا زه په 2000 روپا خرڅوم 2000 روپا راکوا نه نه مله روري بس بس غلطي وشو خو خپل زر روپا واپس والا غلطي نه منم 2000 روپا راکا یا جوړا نشلوم افغانان محبت نفرت پختون زمون پہچان دے دا ٹولو